د سوا د قبضه شویو ځمکو متاثرین ټول راغلي دي. د زړه د خپله سلام ورته کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. محترمو، اول خبره یو وضاحت کومه. په اټک د اغه خوا که چا راته مېلمه ویل ټیک تا په خپله پښتونخوا کښې زه مېلمه نه یمه، د دغې خاورې بچی یمه، د دغې خاورې بو دا د مترمې کیسه ته راځم خو یو تمهید ورته تړمه. دا دومره ساده خبره نه ده چې سواد په یو ځل باندې دا صدر ځای ته ورسېدو. اول ترهاګري راغله ده، بانا مونده شوه چې موږ درځو دا خبره. بیا په دې جامه باندې قبضګر جامنه وتل، غرونه یې ونیول. یو خبره یاد لرئ، سوات د پښتونخوا هغه سیمه ده چې آبادي یې زیاته ده او رقبه یې کمه ده، خو البته ټول وطن د جنت یو نشان ده دا ښکلی دی. نو اول د اپریشن په نامه باندې غرونه ونیول شول. ستا د غرونو مدنیا او ستا د غرونو لرګي، نن د سوات یو وګړی یو لرګی هم نشي تېرولی، خو دا قبضګر خوله پرکټونه تېروي. یو ځل ستا غرونه ونیول، بیا د غرونو لاندې چې څومره ځمکې وې د کینټ په نامه باندې چې زه کینټ جوړوم، بیا د کینټ په نامه باندې سوات نور محدود کړلی شو. سوات کې کام کړو، بیا د کینټو نه پاس د سیکشن فور په نامه باندې دوی ځمکې ونیولې چې څه لږ پاتې وې، او بیا د سیکشن فور ته هم ماسوا په کورونو په کالجونو په هسپتالونو او عام په کلیو کې قبضې وشوې. سوال یې تام کړو په خلکو باندې، د سوال د خلکو سره په خپله خاوره د اوسېدلو ځای کم شو، د کاروبار ځای کم شو، د زراعت ځای کم شو. اوس د مترمې په نامه باندې د زراعت چې لږ څه وطن پاتې وو هغه هم درنوې. اوس راځم نتیجه بهڅې وي. د دغې نتیجه دا ده چې د سوات ولسونه به بچي دلته پرېږدي، دوی په ځي په مزدورو پسې. سوات باندې کنډکاري کوي، د سوات د بچو د کار د هنر خلک وځي او سوات په دوی ته پاتې کېږي. داسې نه ده چې موټروې جوړه کړې به هوټل هم ته پرې جوړولی شي، هغه ته به هم ته بندوبست کړی. نو لہذا نن هم تاسو ته پته شته چې مسافر شي د بچو تربیت ته پاتې شي، بیا د ترهاګرۍ او د ډرګ ډیلنګ نه به څوک نه دی کوي چې پلار یې هم په بل وطن دی. دا معاشره نقل مکاري ته مجبوری دي. دلته یو ځل د جنګ په نامه خلک وځورېدل، ترور شول، ویې یرول خپله خاوره کښې د ژوند ځای نه دی بهر ووتل. بیا د سیکشن فور په نامه باندې، بیا په بل نامه، او بیا دا زراعت او د مدنیات نه د دوی خلاصول. نو محترمو، د موټروې مخالفت دا جواز نه لري. البته په زرعي ځمکو باندې د پاسه موټروې جوړول دا جواز لري. اول خو زه د سلطان روم د دې ډاکټر صاحب یادو هزارې پروفیسر د هغه د دې یو کلیې سره هم زه اتفاق کوم چې سوال یو اډا کروڑ دی انټری شي، بل اډا کروڑ دی ایگزیټ شي، او په منځ کښې د پلونه جوړ شي.
دا پرسوار اگر ترہتے اگر تک را پاکستان کی ادا رودن دلکسان کدا ہم نکی گی مردروے دل پر من کے پول مطالبہ کھو کچھ تدوم را پیسے پر رکھوے نوری لکھ زیادے گا پیسے رسل پارا دی کچھ انو سنا سم پر وقت دی نوری ہم لکھ زیادے گا چھ دا پدا سے یا ترز کیوں رسی چاہا ترز باندے زریز مکے بچ باندے دا جنون کتولو لسنو مطالبہ دا محترم تو مسئلہ دمرا وڑو کے ندا مسئلہ صرف تک تک زگرے دا تک بس اگر نس آوک تنانا بار دے چھلے داڑو پائیتان موٹر دا سلگرے دا سلگرے یا اوزائی ہو دا ایک زنجازان دا انٹرمنسی پر جو کرے رہے تو تو تانو باندک باندے گے بزریز مکھو باندے کب زکڑے گا اوائی ہو تا ضرورت دیتا تا چنگ ضرورت ہے جس تو تانے باندے جا ایک کب دینا سنور کلومیٹر فاصلہ باندے دا گراؤنڈ کی شکل کے سرکاری سمکہ کھلائی فاصلہ دا کلومیٹر سمکہ باند فاصلہ باندے پورا یہ اوکیم کی جوڑ دائی ہوتا جیسے تا ضرورت پیشو تو قبضہ کری دی محترمو تو کز باندہ کے دا چھاؤنے دا ایکسٹینشن بنا مباندے پیار اخل کو سرا یاو بریت شروع کرائی دائی یاو چھالاکے و یاو ڈرامے شروع کری دائی او برگوز باندے روز چکے مرے حق اچھا دائی فالتا چھے کینٹ کا ورزے آدھا سے پوک جوڑ کرے دائی چھے انسان و رسان تو سپیڈ میں شک ہوا زکا چاہتا انسانان اسی جی انہوں تا انسانان دا ہوئی چاہتا روڑے محترمو سیدو شریف ائرپورٹ لرے تو پرواز کنیش کرے یا دچے ضرورت نہیں ہے پروازو میں بھی جسوات خلق کی ہم مسافرے تا مجبور کو تو دا پنجاب ائرپورٹ مزے پل پا اپنے علاقے کے ائرپورٹ میں مدد جوڑے بھی لہذا دا استعماری کی سبھی دی دا استعماریت دی دا قبضہ گیری دا دا دادی کی وطن خلق نقل مکانی تا اور بدل خاورہ مدلر تک تا مجبورہ ولدی خلق چپ بل وطن سی بیا دل دیگی خاورہ تا ملکیت اور دا اتیار خبرہ بسوک نکوی اور دل تا بل دیگی خاورہ ہر چیزہ تا ورپار کچی اور دائی بای اپری دائی بای اسی دا وطن تا تبا کئی دا پر دے ہر پر ہم بای ما چی دا سین دا سواب دا دے روال دائی دا شکیتا پیو مخصوص انداز ماند خلق ساتلی دی دا چی سو لاند لاکشی زمن بدا اوبا ہم لاند زی او ساتر پٹو پر با نر رسی گی دا ہر چی تو پورا پیو انداز لگیا دی دا ہر چی پیو انداز لگیا دی پیو انداز لگیا دی او دا صرف دا پرتنگوا دا یو سی بی سرنا بلکی دا ہر سی بی سرنا گیا دی ہم دا سر چند پورے پکالان کے ہم لگے گی دا پتیر کے ہم لگے گی لرگی اٹھولنی تو باجاوڑ کے ہم کفتی دی پلکی مروت کے ہم دار آلات دی ماتا افسوس کی دی چیدہ پختنو حالات یو دی دشمن دی یو دی سب زاگری پہ یو انداز پہ لگے دائی استعماری پہ یو انداز دائی تو پختہ میں یو دی زمان تر پور ہو یا کمزوری دادا چی من خبل خبل پور ہو دا دنوں دا سیکشن فور یا رسوات مکروے متاثرین کی نو دیر خلق نہیں دی وقت آگلی ولی دا زمان مرونہ نہیں دی ولی دا تا پردے گورو نو کچھ دا گھر کی گی زمان دا وطن خوان دے مان دے نہیں چاہ دا دا مشکلات سر خوان دا کی گی آگو ما شمان مستقبل دے سبا دا پلاری دور وطنوں نو تزیر اگا زمان دا وطن پچھا دے دی خلق بیان ناو نور ودی با بھی دلتا کنے خاورا مونچ دا یو چاہتا ہم مسلمی ٹول باور کرا دو تو بخم اسرا پی ٹی ایم دا کار نکے ویچے نا خلق لی بیا وانلی دران ہو چل دیر خلق بیا نا چا پی انزم پختا نا ناسی مون با ہون ٹول با سرنا ٹول با سرنا مونترمو دلتا کتا دلو حالات نخنیوائی کول غاری نخوازاتے لگل سے کالے گو لا آفرین میں تشوار مشرانو چاہاں ہوں دا پردہ پھر پر کتا کہ یو چوب کالا ہے مسلسل دا ہو دا خبرہ پکڑا یو چوب کالا ہے مسلسل دا ہو دا پارا یا
یو خبر او یو کار وخت نن نه غنډل سغاله د دوی د دوی د قبضې نه اخلاص خو دا چې څوک هم څوک پور خلاصول غواړي یا دا د سیم یا دا د مترمې مسله حل کول غواړي نو یو حل یې دای حل یې مزاحمت دای جرأت وکوي نن وکوي نو د دې د پارا ملي فکر ولرای د دې د پارا راتلونکی ولرای د دې د پارا یو ولرای کچیر مون یو نسو فکر مو دا د تربور ولې وو فکر مو دا د نفرت وو فکر مو دا د ضد وو نو دا دشمن ته فائدہ ورکوي پریږده یې دغه دا په فکر کې د بوب وسته ته د کومې فکر کې ته د چا په څه سوچ لرې ته د کومې ټپلې